السلام علیکم درنو کو فوګو کډر مندو دا وخت د ملکانا د پاکستان تحریک انصاف د چیرمن عمران خان په کال باندې د 26 تاریخ د اسلام آباد د لانګ مارچ لپاره قافله روانه ده دا وخت راسره دغه قافله مشر د چاپکېدل چې روان دي جنید باچا هغه ولړ دینه پښتنه کو چې باچا فسازم باندې روان یې او ستیارم دې تقریبا د امازون سور ایکسپیکټ کوي چې سور خلک بلار شي خپل نوول کو دوه هان جانن وایستا شکریا دراتک څنګه ټول خلکو ته پته ده چې بس دا د زمونږ د اولاد زمونږ د مستقبل د ماشومانو د خاطر عمران خان راوته دی او د یو ازادۍ یو جنگ دی چې په هغه کې هغه په توکل کړی دی خپل هر څه قربان کړی دی نو او دا د قومونو په ژوند کې ډېر کم چرته راځي ډېر کم قومونو ته دا خوش قسمتي نصیب کیږي چې هغوی په دې کې کردار ادا کړي نو اوس مونږ ته چانس دی په دې ازادۍ کې د کردار ادا کولو زمونږ او مونږ خلک او زمیندار او خپل خپلوان یاران دوستان په خپله مرضۍ خلک راوته دی دنیا شي نو روان جو په دغه دپاره او د خدای دوا کوو چې خدای پاک دې مونږ ټولو ته کامیابي نصیب کړي الله دې زمونږ د ماشومان آزاد کړي او مونږ د خدای پاک آزاد کړي چې حقیقي ازادي مونږ ته نصیب شي په څنګه چې تاسو ووینو د امازون خو په ډېر غټ تعداد باندې خلک دی کم سے کم 400 کسان چې کم دي دا امازون مونږ ارینج شوي دي دلته د ملکانا دا مونږ کلی دی ورکوټ مضافات دي زمونږ سره دا 100-150 کسان دي خپل او دا جن چې کوم کسان روان دي دا یوازې د ملکانا دي دا صرف د ملکا خپل کسان دي زمونږ زمیندار دي زمونږ خپل یاران دوستان دي او یقین په خدای وکړه چې چاته وای نو هغه خوشحالیږي او یره وایي ښه ده چې ماته پکې چانس ملاو شي نو دا یو شعور دی راغل دی په دې خلکو کې د عمران خان د خاطره چې هغو ته خپله پته لګېدل ده چې اوس واقعي مونږ ځان ازادول دي د دې مافیا نه د دې مخلوق نه موږ شاته ګورو چې رمو سره په دې کې جپان هم دی موټر هم دی په دې کې دغه هم دی بلانکو چې دوه دي د یو کلی نه چې دومره کسان دي نو دا خو تقریبا ټول کلی را ووته یقین وکړه دوا خان بھائی چې لکه پاتې کوو کسان لکه مسره غټه داره چې اکوموډیشن هلته پاتې کېدل هلته مونږ خو د غر غونې ځای دی او بنی ادم په سوونو دي خو هلته بیا د دې ارینجمنټ او د دې پاتې کېدل او مخکې ته څه پېښېږي د هغې نه څوک خبر دي نه چې څه به پېښېږي مخکې ته نو مونږ په خپله پکې هغه سلیکټ یو غونې خلک بوځو هغه ځوانان پکې ګورو او څوک چې پکې ډېر انرژیټک دي پکې ګورو نو ډېر خلک پکې مونږ پاتې کوو خفه کېږي چې لکه مونږ مولې پاتې داسې غونې جبه غونې جذبه ده لکه ته به بلته وایي چې خدای ته وګوره پاتې شه څنګه تاسو چیرې دا په کومه جذبه باندې چې دا خلک روان دي د ازادي مارچ کوم مقاصد دي حاصل بشي مقاصد خو یو قسم حاصل دی آلریډي مقاصد د عمران خان مقصد شعور دی پس خلکو کې ادا ورکول او شعور آلریډي خلکو کې راغی په خپل چې سړی د ما بند په خپل ټلیفون کې چیرې ما پرې چې لاړ شم منت ته کې ټلیفون ته کې زبر سره غوري خامہ خازم نو دا خو یو شعور دی هغه ورکو خلکو لا اوس زمنګ من منحصر د عمران خان جو نور ځان مونږ نشي وځلې اخر باندې لګیدل دا تناست تل تر غي بوجود ولا اخر کې د لانګ مارچ پارټیسیپینټ چې دي تاسو پیغام ورکوي نو زما خو دغه سمپل زمانه بلکې د ټول پی ټی آی دا پیغام دی چې لکه پر امن پاتې شي او په یو خپل تهذیب یافته معاشره او ثبوت ورکي او باغې کې خپل د مقصد حاصلولو لپاره په ډیسنت وې کې خپل پیغام کنوي کې چې موږ لکه صرف او صرف ازادي غوړو په امن طریقه باندې او پروفیشنل جو مطلب سوفیسټیکیټډ وې باندې اخر دے اخر جائی اللہ روز روز سوال ہے عمران خان زندہ باد